درنو لیدونکو السلام علیکم. پام وکړئ د نن ورځې څو تازه مهم او لنډو خبرونو ته. کابل کې عیدګاه جومات ته څیرمه چاودنې شوې ده. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد د چاودنې د پخلي ترڅنګ له ډیرو جزئیاتو پرته ویلي چې د چاودنې له امله یو شمېر هیوادوالو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. دا پیښه داسې مهال شوې ده چې په همدې جومات کې د ذبیح الله مجاهد د مور د فاتحې مراسم هم روان وو. تر اوسه د پیښې د څرنګوالي او مرګ ژوبلې په اړه کره جزئیات نه دي ورکړل شوي. بلخوا په خوست ولایت کې د 1,40,000 امریکایي ډالرو په ارزښت د دوو ښوونځیو د بنسټ ډبره کېښودل شوې ده. د راپورونو له مخې د یادو ښوونځیو د بنسټ ډبره د خوست والي مولوي محمد نبي عمري ایښې ده. یاد ښوونځي چې د UNHCR په مالي ملاتړ جوړیږي په 5 میاشتو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. بلخوا افغانستان بانک وايي سوداګرو ته بانکي اسانتیاوې برابرې کړې دي. د افغانستان بانک د یوې اعلامیې په حواله سوداګر کولی شي چې د نړیوالو پولي معاملو یا TT په وسیله خپلې سوداګریزې چارې مخته یوسي. بلخوا پاکستان او تاجکستان د افغانستان پر وروستیو ترنګلو اړیکو خبرې کړې دي. د راپورونو له مخې د پاکستان لومړي وزیر د تاجکستان له ولسمشر سره ټلیفوني خبرې کړې دي او ورته ویلي دي چې د سیمې هیوادونه باید د افغانستان اوسنۍ نسبي سوله په تلپاتې سوله بدله کړي او پرې نږدي چې افغانستان یو ځل بیا بې ثباته شي. پاکستان داسې مهال له تاجک ولسمشر سره دا خبرې کوي چې څو ورځې مخکې د طالبانو له مشرتابه سره د تاجک ولسمشر څو توندې خبرې ښکته او پورته شوې وي. بلخوا د اروپایي ټولنې د بشردوستانه مرستو دویمه جوپه هم کابل ته راورسېده. د اروپایي کمیسیون مشر او روز الله پند په یو ټویټر پیغام کې ویلي د اروپایي ټولنې د بشري مرستو دویمه جوپه هم کابل ته رسېدلې ده. نوموړی زیاتوي دا مرسته چې پکې روغتیایي توکي شامل دي او 80 ټنه وزن لري د افغانانو د لاسنیوي لپاره استول شوې ده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.